تا د دې خبرې په هغه سره که داسې څوک ووایي چې 15 نفره یاد کړم او چې هغه هم د لوړو چوکیو والا نه وي، خو دا به غیر ناانصافي، ځکه په هر ملک کې د 15 کسو د 10 کسو په اندازه خاینین نه وي، خاینین ډېر وي. صحیح ده. هغه که افغانستان کې دی وي به او که پاکستان کې دی وي به. د ډلو مشران درته یادوم. صحیح ده. یعنی مثال په تور زه تاته وایم، مثال په تور ته ما نه تاسو کې نه زه به تاته مثال په تور وایم چې الطاف حسین یو خیانتکارو، صحیح ده، پاکستانی وجنې کړی ده، عام ولس وجلې دی، بیګناه ولس وجلې دی او سوځولې دی، نو هغه خیانتکارو هغه د وجه پاکستان ته ډیر نقصان شوی دی. زه وایم په جار درته. نو آیا ته کولی شې چې 15 هغه کسانو دغه خلکو نمونه واخلې؟ ک زه د تلسنم ډیر شم خوده، ځکه په هر ملک او په هر هغه کې خاینان پیدا کیږي. دینه څوک سره نمونه واخلې کنه. ګوره زه به درته نمونه واخلم. د همایون چې یو وخت کې د دې د پارلمان یو غړی او هغه یو خاین انسان و، او په افغانستان کې د افغانستان یو علاګل مجاهد په نوم یو خاین انسان و. د افغانستان د یو موقت وخت لپاره چې مشران و، هغې کې همدغه هغه مخکې چې موږ په دې باندې بحث وکړو چیلا نوم دی، په هغې کې چې پرې حمله کړې وه، نه ببر کارمل خو باچایان دي، هغه دلته د مخکې چې د کور باندې چې ورته زموږ پوځیانو حمله کړې وه، شیل مینا نوم دی. ګوره یو داسې کس و، خبرې ته غوږ شه. ګوره د باچاهانو کې افغانستان کې داسې باچاهان نشته چې هغې د ولس په هغه باندې اکثر هغه کړي، اکثره کارونه یې ورته ښه کړي دي، خو پس ولس دی چې یو د بلې بې اتفاقي کړې او شته ښه کارونه موږ د لاسه ورکړي دي او زموږ هغه ملي ګټې هم هغه شوي دي. نو دا بل ورور راغلی روژانه ستړی مې شیخ احمدزی صاحب جوړې خفه نه شې احمدزي، موږ خپل بحث کې دغه په خیر راغلی ګرانه. ډېر زیات وخت ډېر انتظار کوم، بس نور تللم کاري صاحب نور پښتنې شروع کړې زما سره وپګاو. داسې دی زه غواړم چې هغه کسانو ته موږ لکه د خبرو له طریقه لږ زده کړو که نه. اوس چې بعضې راشي چې یو چا سره یې 10 خبرې وکړي په 11مه کې نور کنځلې منځلې، یعنی دا هم چې یا افغانان دي یا پاکستاني دي، خو دا وایم چې موږ یو تعداد خلک په دواړو خواو کې لرو چې 10 خبرې وکړي په 11مه کې چې جواب نه لري بل د هغې کنځلې کوي. نو په دغه خاطر باندې موږ غواړو په ارامه مزغو په طبع باندې یو بل باندې قانوني نه وکړي، لکه په ورورولي چوکاټ کې هم شو کولی، یوازې نه چې په بدو الفاظو کې به وکړو. صحیح ده که نه وروره؟ شک نه، ولې به کنځلې کوو؟ کنځلې خو زموږ تاسې پښتنو کار نه ده او نه د انسانیت کار ده چې یو سړی کنځلي. بالکل ښه خبره ده. یوه خبره درته وکړم، تاسې څه دې نه تپوس کړی، تا نه تپوس هېڅ نن سره کې تېر شوي، بیا کنځلې نه غواړئ، دا هم توهین راځي ما په نظر باندې. تاسې څه وایي؟ څه شی؟ څه شی؟ مرخوره که ته دلته کې لایو راشه، زه دې داسې راوچتوم. السلام علیکم. څوک چې مخ نه راکوي هغه کسان مه راجګوه. بې مخه داسې نه، داسې خوند نه کوي ګرانه، ډېره بخښنې سره مخ راښیي، که څوک راځي مخ راښیي او که نه راښیي نو بیا هغې زه بیا خپله نه غواړم چا سره خبرې وکړم چې مخ نه راښیي. مخ درته ښیم ټول ځان و جګر به دې تاسو قربان کړم. صحیح ده. دغه طالب جانه قربان دې شم، بحث به ما ته وکړو. صحیح ده. مخ به وکړو بالکل په سر سترګو ګرانه. کنځلې کوم لري؟ نه کنځلې نه، په والله که بیخي ورته یوه کنځله مو کوم. احمدزي وروره تا ته ښه پته، زه تا ته څومره احترام لرم. صحیح ده. څنګه کاري صاحب ما ته ګران دی داسې ما ته تم ګران یې. ښه ما یوه غلطه خبره یا یو مشر مې نه دی ورته توهین کړی. صحیح ده. او نه کاري صاحب ما ته کړی دی مشر توهین. خو زه غواړم دا چې د دې ځای اصول دې دا وي چې یاره موږ دې په مخامخ یو بل څه خبرې وکړو. زما د دې جنرالزیک د عکس چې لګولې زما د سره هم څه دښمني نشته، خو بهرحال چې مخامخ یو چې موږ ته پته لګي که نه. یعنې زه به خیر دې لاړ شم، تاسو 3 واړه افغانان یوه ده که زه م تاسو کې نه زه صرف تا یوه خبره ما واورېده. صحیح ده چې تا ویل په افغانستان کې دا ډمتوب او دا پلانکی او بستانکی او بچه بازي پلان او بستان دغه دپاره پوه شې، زه صرف دغه دپاره راغلم. صحیح ده په افغانستان کې که بچه بازي ده ډمتوب ده هر څه ده، خو چې تاسو په پاکستان کې څومره ده هغه بیا یو الله ته معلوم ده. قربان دې شم دلته کې خبره د ډمتوب یا د فحش سیزونو نه ده، دلته خبره زمونږه
او د کاری صاحب وا په جمهوریت باندې په شریعت باندې ځنې نیوکه هغه ما باندې وکړي ځنې په ما وکړي صحیح ده او دا هر یو هیواد کې دا سيزونه عام دي صحیح ده کې دې شي زمارورا د جنرالزیک ډاکس چې د لګولې ده کې دې شي ته د انډیا کاترینا کیف ټولو کې زیاته خوخه کې دې شي ته کرینا کپور د ټولو نه زیات خوخه دغه مووی ګوري سونی شټی دې کې دې شي یو ډېر خپل هیرووي کنه قربان دي شم نو دا مشکل نشته صحیح ده بهرحال دا په هر یو څه ورته هر یو هیوادونو کې دا معاملې وي دا څه دونه غټه خبره نه ده بهرحال د دې په جواب نه درکوم ته ځکه چې څوک مخ تا ګوره ډیره یو غلطه خبره دی وکړه ګوره زه خپل شخصا زه خپل یو افغاني مسیدا ته چې پاغه باندې نیوکه کوي په حیث دی افغان باندې سیدا کاغه افغان د زم افغاني مسیدا هغه ته جواب درنه کاغه خبره بل خو ویوړه نو مزه د راجو هغه نه دا ګیلو کمانه مکه وګرانه نه زه ته جواب درکوم زه د جواب والا دلیل وای منطق وای اصول وای زم بد نه وایم جنگ نه کوم سیدا زه خپل د تیر نظام عسکري مسیدا دی غنی بابا غلام مسیدا دلیل وای منطق وای چې وای کاری صاحب احمد جی اورا باس کو ته تاسو په دغه ریکوست کوي چې یاره د کیمرا خلاص کی بیا چې ته پوښتنه کوي دی او که یو منټ کې کیمرا خلاص نه کړه زبر نه اجازه ته غواړم ډیر په عزت باندې خبره اورا ما ته روزانه کته سره خبرې کوي تصویر دې راخاره کا چور سره خبرې وکاو کا په پټ مخ غږیږي نو دا غیر قانوني د چټولو مخ کارا کړي او تا مخ بند کړي دی دا دلیل نشي کېدلی روزانه یا مخ کارا کا او یا کته شنو اصول کراته مونږ ټول ناس یو مونږ نه تکځوان نه ته مونږ سره یو ځای شه کینه باس کې مونږ بدل ته وګورو ته باسو کوم مته هیڅ نه وي خیر کته مونږ نه کوی ثانه به تیز زینا اورم مال आवाज نه راځي ما میوټ کړی دی یو منټ اوس پورا کېدو کې د کاری صاحب بزبدان اجازه واخلم ډېر خپل جمع شو الله دې کې دغه سي جمع کیږي به کنځا او به دغه خپه پدې چې را مزه اوس راغلی ډېر انتظار مو کو بس سو ټایم ملاونه شغه سره بم یو دوه خبرې غ سره بم کړی وي خو سو یو دا کیمرا د تکولاو مصبر او تختم مارخور لا یاره نه دراغله کې دې شي هغه وی یا نوی یا کې دې شي تلې وی بيزي وی پته نه لګي او ما خو وینا وکړه چې لایو راغلی ما برو چت کړو ځان ته ونی سګرانه ځان ته ونی سوایا ځان ته ني صبر تمام نه وخت لري څنګه ځان ته کمره ځان ته رسې کړو د سی په بل شي ځان ته ونی سره موږ نه ښکارو خیر ته ځان یاره مزه زه په دې نه پوهیږم اخر څه چل یار لکه کوم نه 70 وی نو خو ویل شي یاره چې تنه مې صدر دی ها کار نه کوي کله ځواني ظالمه کولاو کدا غسي ونی اوس هیڅ لوز د کار اوس کوا چې څه خبرې کوي کوا اوس وای اوس سو وای د دې کیمرا ګرانه تر غلې ته به وای زه خو تا نه پیژنم چې تاسو کې زه خو خپل د دوه ملګری مې دي د افغانستان دي سره مې خبرې کولې تر اوخه دې زه خو